دیکھو فی خلقو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تا خطوط راولے گل او ہغو خطوطو کی دالی کلی ہو چی تا دا اہل بیت سرداری او تا سبتم من الاسباتی او تا سیدہ شباب اہل الجنہ دی تا پا موجودگی کی یزید تا پا منگ باندی دی خلافت حس حق حاصل ندا تا کوفی تراشا منگ طول خلق دی تا پا لاس باندی بیعت کو نو حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اغلی کلی چی 12,000 خطوط دا دی کوفی خلقو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تا رلی گلی و حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ با یو خط کلاو او بیا بای سوچ کاو چی آیا زکو فی تولار شم کنشم لار بیا بای بل خط کلاو او وی بویل چی زکو فی تولار شم کنشم لار پا دی شکوک او شبہات کی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ مبتلاو پا دی وقتی دد صحابہ کرامونا مشورہ واخستلا او عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ہم مشورہ واخستلا او صحابہ کرام اور تو فرمائل چی تکو فی تمزا دی کو فی پو خلق باندی اعتماد او اعتبار نشتا نو بیا با حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سوچ وکو وائی کچیر تا دی قیامت پو رز باندی اللہ جل جلالہو دی مانا دا پشتن وکر دا چی کو فی خلقو تور وقت لی او تا دی تگنا انکارو کو پا غوخ کی تا دی حق حمایت والی نوکو پا غوخ کی تا دی باطلو تردید والی نوکو نو زبا اللہ پاکتا چا جواب ورکو پا دی وقت کی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تا دا مشورہ ورکلا چتا کفی تا مزا دی کفی خلق چکم دی دا غو پا خطوط باندی حس اعتماد او حس اعتبار نشتا نو دا سی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہم دا مشورہ ورکلا خو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ یورز مشورہ وکرلا او سوچ وکو او پا دی خبر فیصلہ وکرلا چیزا کوفی تا نظم دی ما پا زیبان دی مسلم بن عقیل داز کوفی خلقو تلیگم او حال تا بدی معلومات واخلی چی آیا دا دی خلقو خطوط صحیح دی او که غلط دی کچیر تا دا دی خلقو خطوط صحیح و او دا بیعت اقرار کردی و بیا بزا ورشم او کچیر تا دیدی خطوط صحیح نو غلط و نبیا زو کفی تا نظم مسلم بن عقیل دا چی کلا دی کفی تلک تا تیار شو نو دی دسرا دی دو وار بچان دا هم دوغو هم دی کفی تا دی تلک اراده وکرلا مسلم بن عقیل دیر حقو تا نصیحاتو کو چی تاسو ما سر مزی خواه آغا هم بچانو آغو هم یو زید کهو نو آغا بلاخیر دی پلار سرا دی کوفی طرف تروان شل کلا چی کوفی تا ورسیدل پلار باندی دی کوفی خلکو دی مسلم بن عقیل دیر زیاد استقبال کردو بلکی دی کوفی طول خلق دا حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنو تا دی استقبال دی پارا راوتلیو او پا دی لارا کی دیر بشمیرا چو زر خلقو دی حضرت مسلم بن عقیل پا لاسمانی بیعتو کو او چی کل دت دا معلوم شولا چی دی کوفی خلق دا دی یزید دی بیعت نی انکار کردی دا نو پا آغا وقت کی مسلم بن عقیل یو خط ولی کو او دیو تیز قاسد پا لاسمانی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنو تی خط را ولی کو او ورطوی ویل چی دی کوفی خلقو چی کم خطوط و حقا بلکل صحیح دی دا خلق طول دی بیعت تیار دی او دیر خلقو دی ما پلاس بندی بیعت هم وکو نو یزید تا چی کلا دا پیغام ورورسی دو چی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنو یو کس مسلم بن عقیل کوفی ترا لگلی دا او دیر خلقو دی آغا پلاس بندی بیعت هم کلی دا دا فوراً آغا گورنر دی دی خپل منصب نلری کو اور ابن زیاد دا دیر ظالم کس و دا دا گورنر جوڑ کو اور ابن زیاد تا یوویل چی تو
کم کسان چې د ما په لاس باندې د بیعت اقرار کوي هغه بیعت باندې قائم او دائم وي هغو ته څه مه وایه. کوم کسان چې د بیعت نه اقرار انکار یې کړی وي مسلم بن عقیل په لاس باندې بیعت کړی وي نو د هغې خلاف ته ډیر سخت اقدام واخله. ابن زیاد خلق سره را جمع کړل او ورته وویل چې که تاسو چیرته د یزید په بیعت باندې برقراری نو تاسو ته مونږ هیڅ نه وایو او که چیرته تاسو دغه بیعت مات کړی وي نو دا نقض بیعت ته نو دا نقض بیعت سزا چې کومه ده دا مرګ ده. کوم کسانو چې د یزید په لاس باندې د بیعت اقرار کوي هغه صحیح ده. کوم کسان چې د مسلم بن عقیل په لاس باندې د بیعت اقرار کوي هغه د دې بیعت نه رجوع وکړي وګر نه هغه کسان دې مرګ ته تیار شي. نو هغه کس د ابن زیاد چې دا بیان واورېدو هغه کس هم ډیر ظالم و. نو اکثر خلق بلکې ټول خلق د مسلم بن عقیل د بیعت نه انکار وکړو او د یزید په بیعت باندې د خپل ځان برقرار کو. په هغه وخت کې هیڅوک هم مسلم بن عقیل ته د پناه ورکولو ول نه وو او صرف یو کس وو هانی ابن عروه دغه حضرت مسلم بن عقیل ته پناه ورکړله او کور کې هغه ورسره رهایش ورکو. نو ابن زیاد چې کوم لشکر وو دغه د هانی ابن عروه په کور باندې را بدل شول او په دې ځای کې هم مسلم بن عقیل د ابن زیاد لشکر ته وفرمایل چې مونږ ته د کوفې والو خطوط را لېږلي وو زه ځکه راغلم او که چیرته دی په خپل خطوطو کې صدق نه لري بلکې هغه خطونه د دوی دروغجن وي نو مونږ ته واپس لاره راکړه زه به مدینې ته واپس ولاړ شم. نو ابن زیاد لشکر وال ورته وویل هغه فوج ورته وویل چې مونږ تا واپس مدینې ته نه پرېږدو بلکې تا ته واپس د تګ اجازت نشته تا به مونږ دلته قتل کوو. نو د ابن زیاد لشکر د حضرت هانی ابن عروه او مسلم بن عقیل او د ده دواړه بچیان چې کوم وو دا یې په دې ځای کې شهیدان کړل. نو په هغه وخت کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنه ته هم هغه خط ورسېدلی وو چې د کوفې حالات بالکل ټیک دي ته کوفې ته راشه خلک د تا انتظار کوي د تا په لاس باندې د بیعت اقرار کوي او د تا منتظر دي. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د خپل خاندان سره د دغ په دغ نیت باندې سفر شروع کو د کوفې طرف ته د سفر شروع په لاره کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ته دا پیغام ملاو شو چې مسلم بن عقیل سره د دواړو بچیانو دا د ابن زیاد لشکر چې کومه ده د هغه فوج هغه مسلم بن عقیل او د ده دواړه بچیان دا شهیدان کړل. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د خپل خاندان والو ته وویل چې حضرت مسلم بن عقیل رضی الله تعالی عنہ شهید شوی ده تاسو کې چې څوک واپس مدینې منورې ته تلګ اراده کول غواړي نو هغه ولاړ شي په هغو باندې هیڅ پابندي نشته زه څوک هم نه منې کوم خو زه د دې ځای نه مخته سفر جاری ساتم او زه ځکه چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو خوب ماته بیان کو چې ماته په خوب کې یوه علاقه یو ځای راښکاره کړلی شو د هغه ځای چې کومه شګه وه هغه سره ده چې په دې ځای باندې به د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه شهادت کیږي. نو دا مخکې چې کومه لار ده حضرت حسین رضی الله تعالی عنه د خپل خاندان والو ته وویل چې دا مخته ځای چې کومه ده دا د ما د شهادت ځای ده نو زه کله هم د شهادت نه واپس نه ګرځم که تاسو هم څوک د دې ځای نه واپس ځي نو هغو ته اختیار ده هغه مدینې منورې ته تلی شي. نو خاندان والو هم ورته وویل چې مونږ د تا سره کوفې ته ځو مونږ واپس نه ځو. په دې وخت کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د دغه لشکر چې کوم نماینده وو د څو کسانې راوغوښتل او ورته وویل چې د ما درې شرایط دي په دې درې شرایطو کې یو شرط د ما سره تاسو ومنئ. هغه درې شرایط کوم دي؟
پاغه کې اول شر دادا حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایل چې تاسو ما واپس بغیر د جنگ نه بغیر د قتل نه صحیح سلامت تاسو ما مدینه منوره ته واپس پرې دی زکه چې مونږ راغلی په کوم مقصد پسې وو هغه مقصد د مونږ نه حاصلېږي خلکو د مونږ سره بې وفایي وکړله نو مونږ کوفی طرف ته د مونږ د تلګ هیڅ فایده نشته او مونږ واپس مدینه منورې ته ځو او دوم شرط دا ورته بیان کو چې تاسو بغیر بې مباحثې بغیر بې قتل نه تاسو ما د یزید خواته یوسئ زه د یزید سره براه راست ملاقات کوم او براه راست د هغه سره زه خبرې کوم او که چیرته تاسو دا دوه شرطونه د ما نه منئ ما ته مدینې منورې ته د تلګ لار هم نه راکوئ او د یزید سره د ما ملاقات هم نه کوئ نو درم شر دا ده چې تاسو کوم یو اسلامی ملک وي د هغه اسلامی ملک سرحداتو ته مونږ ته پناه راکوي مونږ ته لار راکوي چې هغه اسلامی ملک ته مونږ لاړ شو نو د ابن زیاد د لشکر چې کوم نماینده وو هغه د دې درې سرو شرطونه انکار وکړو او ورته وی فرمایل چې مونږ دا درې سره شرطونه نه منو یو شرط دا ده که چیرته ته د یزید په لاس باندې بیعت کوې نو مونږ تا ته بالکل د تا دا شرطونه منو او ته که چیرته د یزید په لاس باندې بیعت نه کوې مونږ تا قتل کوو په دغه ځای باندې مونږ د تا هیڅ شرط نه منو نو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ هغه مخته سفر جاری کو او د دې چې کوم افواج وو د افواجو لاره هم ورکوله او چې کوم ګول دایره وه دا ګول دایره د محاصرې والا دا یې هم پې تنګوله چې کله دی د کربلا میدان ته ورسېدل په هغه میدان کې 40 دن 40 ورځې په دوی باندې د اوبو پابندي وه دوی ته یې اوبه هم نه ورکولې اوبه نه ورکول دا یو ځان ته شی ده او بیا چې کله د سمندر غاړه وي اوبه موجودې وي په نظر باندې هم راځي بیا هم څوک د اوبو نه انکار درته وکړي نو دا ډېر غټ امتحان ده نو 40 ورځو نه بعد حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ مشر بچی علی اکبر دا د کوم افواج وو د دې طرف ته ور روان سو هغو سره یې جهاد شروع کړو بهرحال د کافرانو د افواجو ډېر صفونه ورمات کړل بالآخر بیا هم هغه یو کس وو د جهاد په نیت سره هم نه و راوتلي د هغو سره وسایل هم نه وو نو هغه کې یو کس چې کوم وو په هغه علی اکبر یې شهید کو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ورغی او علی اکبر یې په خپلو لاسو کې راواخیستی او خپلې خیمې ته یې راوړ او ورته ویې ویل د خپل کور خاندان والو ته چې تاسو دا سنبال کړئ د کور خاندان وال هغو په دې باندې ژړل نو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمایل چې الله پاک مونږ ته د ژړا حکم نه در کړی بلکې مونږ ته د صبر تلقین او د صبر حکم را کړی دا چې کله هم د تاسو سره داسې واقعا راشي نو تاسو په دې باندې صبر کوئ نو هغې نه بعد د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ وړه بچی وه هغې علی اصغر په لاسو کې راواخیستی او د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په لاس کې ورکو او ورته وی ویل چې دا خو یو معصوم بچی ده د لشکر والو ته ووایه چې دغه ته خو د اوبو ورکي دا که تاسو معصوم نه دا یو معصوم بچی ده دا خو د جهاد دپاره نه ده راغلی نو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ علی اصغر په لاسو کې واخیسته نو په هغه د فوج په لشکر کو یو ظالم و چې هغه په نیزه باندې علی اصغر وویشت د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په لاسو کې هغه شهید کو حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ علی اصغر دغسې کور ته راوړ او کور والو ته وویل چې دغه ګول هم سنبال کړي نو بیا دا یو د صبر او د تحمل ځای ده چې په کوم ځای کې د ته بچی د ده مخ ته شهید کیږي او په کوم ځای کې چې یو بچی د ده په لاسو کې کافران هغه شهید کوي نو دا ډیر یو د صبر ځای ده چې په هغه وخت کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ خپل خاندان والو ته د صبر تلقین ورکو آخر کار حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ دام د خپل خیمې نه بهر ته ووت
او لشکر والو ته ویل چې ما تاسو مشهید کوي ما ته صرف دومره ټیم راکئ چې زه دوه رکعته نفلونه وکم. نو کله چې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ اودس وکړو او په نفلو باندې ودرېدو نو په دې په فوج کې یو کس چې کوم شمر نو هغه کس حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ باندې د نزې حمله وکړه. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ یې په دې ځای کې شهید کو. بیا هم دې ظالمانو په دې ځای باندې دا خبره نه پرېښودله بلکې د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ سر یې کاټ کو او د یزید په دربار کې هغه سر پیښ کو چې دا مونږ قتل کو. بیا هم حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ او د ده په خاندان کې دومره زیات صبر او تحمل و چې هغه مخکې دوه بچیان شهیدان شول بیا هم د صبر نه کار واخیستی او خپل کور والو ته یې دا حکم ورکاو چې تاسو صبر کوئ ځکه چې الله پاک مونږ ته د صبر تلقین او حکم را کړی ده. د دې نه مونږ ته دا سبق هم ملاویږي چې کوم کسان دې الله پاک په لار کې شهیدان شي دا ته تاسو د مړي نه موایي بلکې هغه شهیدان دي او ژوندي دي خو تاسو د هغه د ژوند شعور نه لرئ. الله پاک په قرآن کریم کې فرمایي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون او بل ذكي فرمائي ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون رضي الله تعالى عنه وعنهم. الله جل جلاله دي صحابه کرامو محبت دي صحابه کرامو مقام او مرتبه زمون پزړونو کې کینوي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.